السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. کتونکو زه اسرار حاضر یم. قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته لري چې د خیبر پښتونخوا د کاټلنګ پورې حصہ او په خصوصي توګه باندې پیښور چې کوم دی نو دا د 13 ورځو نه بلکې د 15 ورځو نه چې کوم دی نو د دون چې کوم اتفاق وای نو د هغې زیر اثر او پیښوریان په خپل باندې هم او هغه خلک چې کوم په پیښور کې د نوکرو یا نور سا روزګار د پاره اوسېدل نو هغې سره مونږ میلاو شو ځکه دا اوس مونږ پیښور نه واپس ځو دریای سیند تاسو وکتو کابل د هغې نه مونږ راووختو اوس د 400 او د دریای کابل په منځ کې روان یو. مخې ته چې کوم دریای جندي را روان دی او موټر وی ده نو دغه مونږ وکتل چې هلته خلک ډېر زیات پریادي وي چې دومره یخني چې کومه ده نه مونږ په ژوند کې چې دی نو د اوسه پورې نه ده کتلې او دغه سیز چې کوم دی نو دا تاسو اوس ګورئ اوس مونږ په موټر وی روان یو او 400 انټرچینج تقریبا را روان دی خو اوس هم دې طرف ته چې کوم دی نو تاسو ګورئ مخې ته چې هغه ځای ته مونږ وګورو نو دون شته حالان کې نن چې کوم دی نو د هغې دا دریای جندي چې دا ډېر مشهور دی او د غزلو دپاره چې کوم دی د جندي غاړې له راشه هغه یو سندره ده د ساحل صاحب او بیا کوم دې طرف ته وګورو نو دغه هم دا پټي او شینکې دا هم لکه د لرې پورې چې کوم دی نو یو دون هغه شانتې لا شته خو نن ماحول ډېر زیات صفا ښکاري او زیاتره خلک چې نن سهار په پیښور کې وویل چې زموږ 2 شپې وې د حلیم اسد ملګری دی ما سره او د ګاډي ته ناست دی ډرایوینګ کوي او زه سره چې کوم دی نو په بل سیټ باندې کو چې کوم دی نو دغه یم نو نن دون هغه شان نشته څنګه چې لکه مخکې وو او نن چې موږ پیښور کې هم راپاسېدو نو د حیات آباد خلکو وویل چې یاره نن موسم چې کوم دی نو دا پاک دی خو بیا هم زه دا وایم چې څه نه څه دا خو اوس چونکې ټایم هم داسې دی چې تقریبا 2 بجې دي نو دا اوس 400 انټرچینج ته چې کوم دی نو موږ راورسېدو او که تاسو ګورئ نو لکه چې د انټرچینج د بورډ نه لرې بیا سړی ګوري نو لږ لږ محسوسېږي چې دون شته او حد نگاه یاره تقریبا 500 میټر به یې ځکه چې هغه چې ډېر زیات دون نه خو تقریبا 50 میټر ښکاري حد نگاه او اوس زما خیال دی چې لکه د دغې نه چې کوم دی نو دغه ده بهرحال دون دا د پیښور خو مخکې دغه و خو اوس د کاټلنګ پورې چې کوم دی نو مونږ چې راتلو کله نو مونږ دا کتل دا تر 400 انټرچینج دی چې هلته هم دا دغه رسېدلی و شکر دا دی چې دلته کې دا چې کوم دی نو دا دون دی او چې کم په لاهور کې یا مطلب دا دی چې هلته دی نو هغه سموک دی نو دا کار ښه دی چې په هغې او په دې کې چې کوم دی نو فرق دی خو مونږ چې د کومو جرنالسټانو ملګرو سره میلاو شو په ډان کې نو هغې وویل چې یاره که فرض که د پیښور دا دغه کمپلیټ لکه مطلب چې کنټرول نه شوه دا څنګه چې دا فلوشن سیوا کېږي نو کېدای شي چې 100 کاله پس چې کوم دی نو د پیښور فضا هم دا سموک ټایپ حالاتو سره مخامخ شي. بهرحال دا اوس چې کوم دی نو په دې وخت کې مونږ د 400 دغه نه راووختو او دغه ته چې کوم دی نو راواده وایو نو اوس هم دومره کمپلیټ ختم نه دی او په څه ځایونو کې چې کوم دی زیات محسوسېږي او په څه ځایونو کې کم محسوسېږي خو یو خطره ده چې دا اوس ګوره دغه تاسو وګورئ نو لکه لرې چې بیا ګورو مونږ نو موجود دی او 500 میټر تقریبا اوس هم په دې ټیم کې حد نگاه ده او د موټروی باندې چې مونږ وګورو دلته هم خپل ځایونه دي خپل پوینټس دي چې په هغې کې بیا سیوا کېږي او په څه ځایونو کې چې کوم دی نو کمیږي خو دون یوه مسله ده او دا د مونږ ته چې کوم دی نو رافیښه ده او الله تعالی دې د رحم باران وکړي چې باران وشي نو انشاءالله چې دا زکام او
دغه نورې تبې او د مرۍ خوږېدل او دا سموک چې کوم دی دا دون دا به چې کوم دی نو سره ختم شي او الله دې کې چې رحم وشي پښتون ته هم ضرورت دی او دا شکر دې ځای کې بیا چې کوم دی مخکې چې مونږ ګورو نو لکه جهادي نگاه ته ګورې نو چې بهر ګورې او که دننه ګورې نو بیا مطلب دا دی چې سیوا کېږي آینده شکر لرې ځای پورې چې کوم دی په دې ځای کې دلته بیا سیوا کېږي او مسله ده الله دې رحم وکړي په موږ باندې